السلام علیکم، زه یم بختالله جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو پوینټ ټي وي باندې. تر دې دمه خبرونه. د چین او بھارت تعلقات انتهایی درجه خراب شو. دوانو ملکونو د یو بل خلاف سب بندۍ شروع کړې. په کراچۍ کې د پی آی ای د تباه شوي جهاز د حادثې تحقیقات شروع دي. وايي په تحقیقاتو کې اهم پیشرفت شوی دی. د کرونا وایرس وبا لګیا ده بې قابو کیږي. د وبا په ټول ملک کې تباهي راوستې ده. د فواد چودري او د مفتی منیب الرحمن د مورچو نه په یو بل باندې ګولهباري شروع ده. دواړه طرفه لګیا دي په یو بل بد ټکونه کوي. پاکستان د ماشومانو په معروف ویډیو گیم باندې د پابندۍ لګولو فیصله کړې ده. راځئ چې وګورو د ټولو اول سر خبرونه. کتونکو راځئ چې وګورو اوس د دې خبرونو تفصیل. په ټول ملک کې کرونا وایرس خطرناک صورت اختیار کړی دی. لګیا ده دا وبا بې قابو کیږي. د اطلاعاتو مطابق د کرونا وایرس وبا لګیا ده په ټول ملک کې په تیزۍ سره خورېږي. د دې وبا د خورېدو په شرح کې اضافه شوې ده. د دې وبا له کبله په ملک کې د مړو او د نوو کیسونو د راتلو په شرح کې اضافه شوې ده. سرکار او د صحت محکمه ګوته په خوله پاتې شوي دي. د سرکاري اعدادو شمار مطابق په پنجاب کې د کرونا وایرس د مریضانو شمیره 19,583 ریکارډ شوې ده. دغه رنګې په خیبر پښتونخوا کې 20,615 په سند کې 21,650 په بلوچستان کې 3,306 په آزاد جموں کشمیر کې 619 په ګلګت بلتستان کې 200 او په وفاقي دارالحکومت اسلام آباد کې 1400 مریضان ریکارډ شوي دي. دغه رنګې په ټول وطن کې 54,601 ته د مریضانو تعداد رسېدلی دی. تر دې دمه د دې وبا له کبله د مړو تعداد 1133 ته رسېدلی دی. وایي چې تر دې دمه د دې وبا نه 19,819 کسان صحتیاب شوي دي. بلې خواته د کرونا وایرس وبا په شیرګل کې هم خپلې پنجې په سختۍ سره خښې کړي دي. د حاجي رب نواز مرحوم د مرګ نه پس محکمه صحت د RC شیرګل د عملي او د مرحوم حاجي رب نواز د خاندان د 200 کسانو نه د شک په بنیاد باندې د ټیسټ لپاره د وینې نمونې اخیستې وې. په دغه 200 نمونو کې تر اوسه پورې د 2 نتیجه راغلې ده. د دغه نتیجې مطابق 15 ټیسټونه پازیټیو او 2 نیگیټیو راغلي دي. دغه کم 15 ټیسټونه چې پازیټیو راغلي دي په دغه کې د مرحوم حاجي رب نواز زوی ډنټل سرجن ډاکټر احمد نواز او د RC شیرګل د عملي 4 کسان شامل دي. په دغه 4 کسانو کې ټیکنیشن محمد علي، چوکیدار امتیاز، وارډ بوای محمد اقبال او ایکس رے اټینډنټ محمد ایاز شامل دي. بلې خواته دا خبره هم مخې ته راغلې ده چې ضلعي انتظامیې لا تر اوسه پورې د دې صورتحال څخه خاص نوټس نه دی اخیستی.
د اطلاعاتو له مخه دا خبره مخې ته راغلې ده چې حکومت پاکستان د ماشومانو د معروف ویډیو گیم د بندولو فیصله کړې ده. پی ټی آی په دې سلسله کې تیاری شروع کړې دي او زر ده چې دا گیم به بند کړی شي. وایي چې د چین او بھارت تعلقات انتهایی کشیده شوي دي. چین د لداخ او ماونټ ایورس په علاقه کې خپل پوځ خور کړی دی. بلې خواته بھارتي سرکار دا ویره څرګنده کړې ده چې په 2020 کې چین څه وخت هم په بھارت باندې حمله کولی شي او سره یې دا دړکه ورکړې ده چې بھارت اوس هغه بھارت نه دی، اټمي قوت دی، د چین د هر جارحیت جواب کولی شي. بلې خواته عالمي مبصرین وایي چې دا د سی پیک خلاف د امریکې او بھارت ګډ جوړ دی. امریکا او بھارت سی پیک په یو صورت کې هم کامیابېدو ته نه پرېږدي. په کراچۍ کې د پی آی ای د تباه شوي جهاز د حادثې د تحقیقاتو سلسله په تیزۍ سره شروع ده. سرکار د تباه شوي جهاز د انجنانو د حادثې د ځای نه د اوچتولو کار ودرولی دی. د هوابازۍ د وزارت د عملي افسرانو په کراچۍ کې د رنوې معاینه وکړه. وایي چې په تحقیقاتو کې د کافي حده پورې پیشرفت شوی دی. دا خبره هم مخې ته راغلې ده چې سبا به یو تحقیقاتي ټیم د فرانس نه کراچۍ ته راځي. دا خبره هم مخې ته راغلې ده چې سبا به د فرانس د ماهرینو یو ټیم د تحقیقاتو په سلسله کې کراچۍ ته راځي او د دې افسوسناکې پیښې وجه به لټوي. د ساینس او ټکنالوژي د وفاقي وزیر فواد چودري او د رویت هلال کمیټۍ د چیرمن مفتی منیب الرحمان ترمنځ جګړه په تیزۍ سره روانه ده. د دواړو د مورچو نه په یو بل باندې د ډزو سلسله جاري ده. مفتی منیب الرحمان ویلي دي چې فواد چودري هیڅ شی نه دی. د رویت هلال د شرعي اسرارو رموز نه بې خبره دی. ما هر فیصله د شریعت مطابق کړې ده. بلې خواته فواد چودري وایي چې د مفتی منیب الرحمان د هرې روژې او اختر په سلسله کې فیصلې غلطې او بې بنیاده دي او د انانیت په خول کې دننه ګیر شوی دی او د دې خول نه د بهر راوتو هیڅ لاره نه ښکاري. کتونکو پښتو پوینټ ټي وي سبسکرایب کړئ، د ټلۍ په بټن ګوته کېدئ او دا خبرونه کتل د خپل ژوند معمول وګرځوئ.